الله والله والله والله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. سورة المائدة مدني سورة تنازل شوه ده رستو ده هجرت ده رسول الله صلى الله عليه وسلم نام مدني منوره تا يو سلا وشل آياتون دي پكي وشپارس ركوعات تي پكي فترتيب مصحفي ده حضرت عثمان رضي الله عنه كي کم چزمو مخي تپروت تي فده كده پا پنزم نمبر بانده ده و پترتيب نزولي كي پا ایک سو بارا نمبر بانده ده سورة تا سورة المائدة زكا وي چه پده كي د مائدې تذکره شوی دا پزیمن د بیان د حضرت عیسی علیه السلام کې بسم الله الرحمن الرحیم خاص په امداد د نوم د الله باندې چې عام مهربانه او خاص مهربانه دی امداد غواړو په ټولو حاجتونو او حالتونو کې ربط د دې صورت د مخکې صورت سره یو وجه خدا دا چې مخکې صورت نساء کې بیان د قباحتونو د یهودیانو او بیان د شرک د نصواراو وکو نو پدی صورت مبارک کی منا د موالات او دوستی د دوینه کئ چه خلقو دا دومره ناکار خلق دی دا ناکار صفات دی نو تاسو د دې سره دوستانی ما جوړوي دویم ربط دا ده چې صورت النساء شروع کړي وا په بیان او خطاب عام سره چې الله فرمایلی یا ایها الناس اتقوا ربکم نو دلته دا صورت مائده شروع کړي په خطاب خاص سره یا ایها الذین آمنوا اوفوا بالعقود دریم دا چې سورۃ النساء کې بیان د امور مصلحه وو د معاش نو دلته بیان د امور مصلحه ده د پاره د طعام او د خوراک سلورم دا چې په آخر د سورۃ النساء کې رد د شرک اعتقادي وو نو مائده کې رد د شرک فعلی کوي په ابتدا کې پنځم دا چې سورۃ النساء کې رد د هغه ظلم وو چې هغه سبب د تحریم ګرځېدلی وو چې هغه ضایع کول وو د حقوق العباد نو دلته منع کول کوي د مسلمانانو د دغه ظلم نه چې هغه شرک دی په حقوق الله کې شپږم ربط دا دی چې په اخر د سورۃ النساء کې وفرمایل چې یبین الله لکم ان تزلوا نو الله رب العزت دلته هغه بیان کوي او د هغه تفصیل بیانوي اووم دا چې په سورۃ النساء کې بیان د امور د تدبیر المنزل والسیاست وو او هغه عقود وو نو دلته بیان د وفا دی په دغه عقود او وعدو سره دعوه د سورۃ وضاحت د تحلیل او د تحریم اورت په شرک فعلی او شرک فی التصرف والعلم والعبادت باندې دارت کوي اسماء الحسنا په حزب د تکرار سره شپاړستی په سورتی مبارکه کې خلاصه د سورتی مبارکه کې درې حصې دي اولنۍ حصہ د آیت نمبر یو سلویختم پورې ده په دې اولنۍ حصہ کې بیا درې بابونه دي اولنۍ باب د آیت نمبر څوارلسم پورې دی او په دې کې دعوه د سورت ته اورت د شرک فعلی دی په ذکر د څلورو مسلو سره اوله مسله دا ده چې تحریمات العباد غلط دي خوړل یې حلال دي احلت لکم بهیمۃ الانعام کې دې ته اشاره ده دویم تحریمات د الله حرام دي نه به خوړلی کیږي غیر محل الصید کې دې ته اشاره دریم نظرونه د الله تعالی دي نو تاسو هغه مه باطلوئ دویم آیت کې الله وایي لا تحلوا شعائر الله څلورم دا چې نذور د غیر الله شرک دی خوړل حرام دی دریم آیت کې الله وی وما اوهل لغیر الله به بیا بیان د تحلیلات الهیه او د آیت نمبر څلورم او پنځم کې چلته الله رب العزت فرمایي چې کم سیزونه پتا سبان دی الله حرام کړی دی نو هغه خوري او کم چې الله حلال کړی دی چې کم الله حرام کړی دی نو هغه مخوري او کم چې حلال کړی دی نو هغه خوري او بیان د امر مصلح د آیت نمبر شپږم کې او ترغیب دے وفا بالعهد تا پایت نمبر وم اتم او یو لسم کی او بیا زیر دے دا پارا دا آغا چا چی وفا کئی پا آهد سرا پایت نمبر نهم کی او تخویف بیانی پایت نمبر لسم کی او زجر پا ما تولو دا آهد او دا آغی مثالونا پا ذکر دا یهود سرا پایت نمبر دو لسم کی او دا نصواراو پایت نمبر دیار لسم کی یا ایوها الذین آمنوا اید ایمان خواندانو اوفو بالعقود وروانه وکي په وعدو باندې عنوان د آیت کریمه بیان د تحریمات الهیه او دی او رد دی په تحریمات العباد باندې عبد الله ابن مسعود رضی الله عنه روایت ته
چې الله په دې صورت کې اتلس حکمونه را لېږلي دي چې د دې صورت نه علاوه په بل صورت کې الله نه دي را لېږلي. او دا روایت تفسیر سراج المنیر کې نقل دی. او مشایخ وایي چې په صورت کې دویش عقود دي، او دې صورت ته صورت المنقذه هم وایي، ځکه چې دا خلاصوي صاحب خپل د اور نه. او دا نازل شوی دی پس د فتحې نه. تفسیر قرطبي لیکلي دي، ای د ایمان خاوندانو پوره والی وکړئ بالعقود، په وعدو باندې. عقود دا جمع عقد ده، او دا هغه شی دی چې الله حلال کړی دی، او هغه شی دی چې الله حرام کړی دی، او هغه دي چې الله فرض کړي دي، او هغه دي چې په قرآن کې حد او پوله ګرځولې ده. ابن عباس رضی الله عنه تفسیر ابن جریر نقل کړي، او حلت حلال کړی شوي دي لکم ستاسو د پاره بهیمة الانعام بے زبانه چارپایان الا ما یتلا علیکم مگر هغه چې لوستلې کیږي په تاسو باندې غیر محل الصید چې نشی تاسو حلالونکي د ښکار وانتم حرم په داسې حال کې چې تاسو په حرام کیږئ. بهیمة الانعام اضافت بیانیه ده، بے زبان ساروی، او مراد د دین هغه دي چې دي حرام کړي وو د چارپایانو نه، لکه سورت مائده آیت نمبر 87، آیت نمبر 92، 96، 103 کې براشي، او سورت انعام آیت نمبر 14، او سورت عراف آیت نمبر 22. بیا الله وإلا ما یتلا علیکم غیر محل الصید وانتم حرم. نو ما یتلا علیکم با آیت نمبر 3 کې، آیت نمبر 90، 91 و 95 کې راشي، او غیر محل الصید یعنی شی نه حلال ګڼون کې د ښکار په داسې حالت کې چې تاسو په احرام کیئ. بیا الله خپله بعضی حرام کو او بعضی حلال کو، او بندگانو ته یې ونه سپارل، ځکه چې الله هغه څه کوي څه چې غواړي. ان الله بېشکه الله یحکمو فیصله کوي ما یرید د هغې چې وی غواړي. یا ایها الذین آمنوا د ایمان خاوندانو لا تحلوا شعائر الله بیزتی مه کوئ د یادګارونو د الله ول الشهر الحرام او نه د میاشتو عزتمندو ول الهدی او نه د قربانۍ ول القلائد او نه د امین والا ولا آمینا او نه د قصد کوونکو د کور د عزت البیت الحرام د کور د عزت یبتغون فضلا من ربهم چې طلب کوي دی فضل د خپل ربنا و رضوانا و رضا د الله. آیت کریمه کې بیان دا امور کوي چې د حرم مکی سره تعلق ساتي، او دا لفظ په دې صورت کې امرن او ناهین 15 کره ته راغلی دی چې یا ایها الذین آمنوا. بیا الله وایي لا تحلوا شعائر الله بعزتی مه کوئ د یادګارونو د الله. شاعر جمع د شعیره ده، په معنی د علامې او د نخې سره راځي، او په اصطلاح کې دا خاص علامات دي د الله د دین. تفسیر کبیر لیکلي. بیا حسن بصری وایي چې مراد د شاعرونه دین د الله تعالی او حدود الله دي، او عطا رحمه الله وایي دا ټوله اوامر او نواهي مراد دي، او یا وایي د دې معنی عامه ده، او هر چی معنی خاصه ده نو هغه شی دی چې منصوبی الله تعالی که بیت الله، ناقة الله، عبد الله وغیره. دویم شاه عبدالقادر رحمة الله علیه چې هغه اوله ترجمه د قرآن کریم اردو ژبه کې په بری صغیر پاک و هند کې کړې ده، دا هغه تفسیر نوم دی موضح القرآن. هغه وایي دا هغه څیزونه دي چې خاص کړی شوي دي د الله د نوم پورې، لکه نظرونه مثلا. دریم د شیوخ الشیخ حضرت حسین علی الوانی نور الله مرقده هغه وایي وایي دا هر هغه شی دی چې نشان کړی شوی وي د هغې باندې د قربانۍ سره، چې نزدېکت کیږي په هغې سره الله ته د مونځ نه یا د دعا نه یا د ذبیحې وغیره نه. دویم الله وایي ول الشهر الحرام او نه د میاشتو عزتمندو، نو دا خو هغه څلور مشهورې میاشتې. دریم ول الهدی او نه د قربانۍ، هدی څه ته ویلی کیږي؟ وړوکی حیوان چې قربانۍ کولو سره حرم ته بوستلی کیږي. ول القلائد، قلائد مراد د دینه لوی حیوانات دي، یا مراد د دینه صاحب القلائد دي هار والا. ولا امینا، امین البیت الحرام. بعضی وایي که چېرې مراد د دینه مشرکان شي نو بیا دا آیت منسوخ دی په آیت د سورۃ توبې 5 سره چې الله ولي فلا يقرب المسجد الحرام بعد عامهم هذا، بیا دی مسجد حرام ته د دې کال نه وروسته نه نږدې کیږي، چې الله تعالی کفار د بیت الله شریف نه منع کړي دي.
مونږ جواب کوو چې آیت کریمه منسوخ نه ده، بلکې مراد دا من البيت الحرام نه کسان دي چې د صلح او حدیبیه نه مخکې کافران وو، بیا یې د صلح نه وروسته اسلام راوړو. دې ته امین البيت الحرام ویلې کېږي. او دی حج ترازی نو تاسو دی ممن کوي. الله وی ابتغون فضلا من ربهم ورزوانا، طلب کوي دی فضل د خپل ربنا او رضا د الله. دا دلیل دی چې دی مؤمنان دی. او الله وی واذا حللتم فاصطادوا، کله چې حلال شی تاسو نخکار کولی شی بیا اجازه ده تاسو ته. دا امر د اباحت د ښکار دی چې د احرام نه آزاد شوی نو بیا تاسو ښکار کولی شی. ولا یجرمنکم شنآن قوم، او نه دی را پارئ تاسو تیزی دی نه درکئ تاسو ته دښمني د یو قوم. ان صدوکم عن المسجد الحرام ان تعتدوا، د دې وجنا چې بند کړي وی تاسو د مسجد حرام نه ان تعتدوا، په زیاتی کولو باندې. الله رب العزت فرمایي نه دی پارئ تاسو لرا مخکې حسد د یو قوم چې هغه د مکې واله وو، تاسو یې بند کړي وی په حدیبیه کې د مکې مکرمې نه، وس هغوی اسلام راوړی دی نو تاسو زیاتې مه کوئ. په دې طریقه باندې چې تاسو هغه بند کوي د الله د کور نه د مسجد حرام نه، ناوس اسلام راوړی دی پرېږدئ چې حج کوي عمره کوي. وتعاونوا علی البر والتقوا، امداد کوي د یو بل سره د نیکۍ او د تقوا په کارونو کې، نیکۍ او تقوا باندې د یو بل امداد کوي. یو معنی خدا د ابن جریر وایي بیر نه مراد اوامر د الله دي، کوم چې الله حکم کړی دی چې دا کارونه وکوي. دویم وایي تقوا نه مراد هغه کارونه تی مراد دي چې الله تی منع کړی دا چې دا کارونه مه کوئ. دویمه توجیه دا ده چې بیر نه مراد حقوق العباد دي، او تقوا نه مراد حدود حقوق الله دي. دریم دا چې بیر نه مراد ایمان او توحید دی، او تقوا نه مراد عمل بالسنت دی. او دا سهل بن عبدالله ویلي دي، روح المانی نقل کړي. ولا تعاونوا علی الاسم والعدوان، او مدد مه کوئ د یو بل سره د ګناه او په ظلم باندې. دلته هم معنی دي، یو دا سهل بن عبدالله وایي چې دا هغه کس دی چې د نه امام شافعي رحمه الله دعا غوښتلې وه. هغه د حضرت سهل نه ما ته دعا وکړه. هغه سهل وایي د اسم نه مراد شرک دی، او د عدوان نه مراد بدعت دی. معالم دا معنی کړې ده. دویم ابن قیم رحمة الله علیه وایي چې د اسم نه مراد هغه شی دی چې جنسی حرام وي لکه دروغ، او عدوان نه مراد آغا چې نوعی حرام ای لکه دعا پس د سنتنا په هیئت اجتماعی سره. نفس دعا خو جایز ده، لیکن دغه نوع او دغه کیفیت هغه شی دی چې د دې شارع نه قولا اجازت ورکړی دی او نه فعلا. تفسیر القیم دی ابن قیم رحمة الله علیه، او په حدیث کې دی حضرت نواس بن سمعان رضی الله عنه وایي چې ما د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه د نیکۍ او ګناه په باره کې پوښتنه وکړه چې نیکۍ څه ده او بدی څه ده. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل نیکی د خوش اخلاقی نوم دی، او گناه هغه کار دی چې ستا په زړه کې تردد پیدا کی، او ته دا خبره نه خوښوې چې هغه خلک ستا د هغه کار نه خبر شي. مسلم روایت نقل کړی. ابو سالب رضی الله عنه وایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل چې نیکی هغه ده چې په هغې سره انسان خپل مطمئن شي، او په هغې سره زړه ته سکون حاصل شي، او گناه هغه ده چې په هغې سره د انسان وجود بې ارامي محسوسه کی، او په هغې سره د هغه زړه او په سینه کې شک او تردد پیدا شي. اگر چې مفتیان درته صحیح فتوا درکړي، امام احمد او دارمی دوانو دا روایت نقل کړی، او مظهری نقل کړی دی په تفسیر مظهری کې. نو معنی دا ده تاسو معاونت مه کوئ د یو بل سره د منحیاتو په کارونو کې، او نه په ظلم کې. دې دپاره چې یخې شي په انتقام اخیستو سره سینې ستاسو. واتقوا الله دا الله نه ویریږئ، ان الله بېشکه الله شدید العقاب څخه عذاب والی دی. حرمت علیکم، دولس محرمات ذکر کوي چې الله حرام کړي، حرام کړی شوي دي په تاسو باندې. المیتتو مرداره، والدم او وینه. یو مرداره حرامه ده، دویم وینه خو بهیدونکي، دریم لحم الخنزیر غوښه د خنزیر. وما اهل لغیر الله به، او هغه شی چې اواز وشي په هغې په نامه د غیر الله. دا څلورم. والمنخنقتو، او خپکړی شوی ساروی، هغه ساروی چې هغه د مرۍ نه خپکړی شوی دی، مردار شوی دی. والموقوزتو، او ټکولی شوی ساروی، هغه ساروی چې ټکولی شوی دی او مړ دی.
والمترديتو او رارغخت ساروی چاگر غخت دے داغی دو جن مردار شوی والنتیحتو پخکر وان شوی ساروی وما کل سبو وواغا چی اخریا غیلرا لیوا الا ما زکیتم مگر آغا چی زبحی کڑی وی تاسو ہون تاسو زبح کئی دا اللہ پنم بیا سہی دا وما زبحی علن نسبی وواغا چی زبحشی پدر گاہونو باندے چی دا دا پلان کی بابا دے دا دا پلان کی بابا دے درگاہونو لو للیکی گی پخابا د بوتانو مخته زبح کول شول تفسیر الرحمن چې هغه زبیه چې د الله د پاره زبح شوی نه دی دی ته وایي ما زبیه علی النسب او هغه خدا لیکلی دی چې هغه زناور چې زبح کړی شي په یو درگاه باندې اگر چې نه واورېدل شي په هغې کې آواز کول غیر الله ته او ګمان کوي خاوند زبیه چې دا د الله د پاره زبح شوی دی وایي بیا یوم خوراک حرام دی بیا به یوم نه خوري نسب دا دربارونو درگاهونو ته وایي او نسب هغه شی دی چې ودرولی شي او عبادت یې کولی شي ما سیوا د الله نه هغه که بیا شجر وي که حدر وي که قبر وي جوهري لیکلی دي ابن قیم په اغاثة الاحفان کې لیکلی دي او الله وایي وان تستقسمو بالازلام او دا چې قسمت معلوم کوي تاسو په غشو باندې الله وایي دا مې حرام کړي دي ګوره خلکو هسې نه چې تاسو اسمتونه معلوم کوي په غشو باندې او دا مشهور و په هغه زمانه کې او رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله مکه فتح کړې وه نو بوتان یې مات کړي وو او هغه بوتانو کې د ابراهیم علیه السلام او د اسماعیل علیه السلام بوتان هم وو او په لاسونو کې غشي ورله ورکړي وو دې مشرکانو نبی علیه السلام وفرمایل چې الله دې مشرکان په لعنت کړي دې دواړو ذراتو قسمت معلومول په غشو سره نه کو دا خو دې خلکو دا کار جوړ کړی دی بخاری کی روایت کې بیا ازلان د عربو په درې قسمه باندې وو عنقود الجمان کې حضرت شیخ نقل کړي ذالکم فسقن الله وایي دا کارونه نافرمانی دا تاسو ته ویم الیوم یئس الذین کفروا من دینکم نن ورځې ناامیده دي هغه کسان چې کفر یې کړی دی ستاسو د دین نه هغې ناامیده شو هغې وایي چې په دې کې خو د شرک اړو سکار نشته نو الله فرمایي فلا تخشوهم د دینه مه یریږئ وخشونی او زمانه ویریږئ الله وایي یره خو زمانه په کار ده الیوم اکملت لکم دینکم نن ورځې ما مکمل کو تاسو لره دین ستاسو واتممت علیکم نعمتی او پوره مې کو په تاسو خپل نعمت ورضیت لکم الاسلام دینا او غوره مې کو ستاسو دپاره اسلام دین یعنی د ژوند د تیرولو طریقه ګوره د آیت کریمه په دې کې د دین اکمال بیان شوی چې دین کامل دی فرایض سنت حدود احکام د حلال او د حرامو هر څه پوره شوي دي اوس په کې د ځان نه زیادت نه کې او د دین ټول کارونه پوره شوي اصول سنت کې حضرت شیخ القرآن مولانا محمد طاهر صاحب دایت دلیل ګرځولی دی او قاعده یې نقل کړې ده چې الدین کامل دین کامل دی لا يحتمل الزیاده والنقصان د زیادت او د نقصان پکې وس هیڅ احتمال نشته بس شارع چې د څه حکم کړی دی هغه کوا د څه چې منع کړی هغه مه کوه فمن اضطر فی مخمسة پس څوک چې مجبور شو په لوږه کې غیر متجانف لاثم نو میلان کوونکی ګنا ته فإن الله غفور الرحیم یقینا الله بخونکی او مهربان دی دا مخکې سیزونه چې ذکر کړل یو سړی مري او ډیر لوګه پیراغلې ده د ګنا میلان پزړه کې نه ساتي بیا د دینه بدتورې ضرورت معمولی غونتې شي اخري چې دی پجوندې پاتې شي نو الله به بخنه وکي خو ګوره حلال به نه ګڼي ښه یسألونک ماذا احل لهم دی تپوس کستانه چې څه حلال کړی شوي دي د دوی دپاره خلق رالو تپوس یې وکړو موږ له څه حلال دي قل احل لكم الطيبات وطوعا حلال شوی دی تاسو در پاکیزه سیزونه پاک سیزونه الله حلال کړی طیبات هغه شی ته وایي چې د هغې حرمت په شریعت کې نه راغلی بیا د حلال او طیب په منځ کې عموم خصوص مطلق دی لکه ستا مملوک ګډ پیسه ستا د پاره حلال او طیب دی او د بل چا ګډ بیزه حلال دی لیکن طیب نه دی علامه نیشاپوری وایي طیب آغا دے چی داغی حرام والے پا کتاب اللہ و سنت رسول کی نوی راغلے او نا پا قیاس دا مجتہید کی اللہ وی وما علمتم من الجوارحی او آغا اخکار
او خکار دا غشی چی تعلیم ورکڑی تاسو مکلبینا تعلمونهن مما علمکم اللہ دا زخمی کونکونا چی لیگون کی تاسو آغی لرا چی تعلیم ورکڑی وی تاسو آغی لرا دا آغینا چی خونکڑی دا تاسو تا اللہ دا خکار خوڑلو حلت مختص دا پیوسو شرائطو فکلو مما امسکنا علیکم اللہ فرمائی پس خوری تاسو دا آغینا چی ساتلے وی آغی ستاسو دا پارا وزکر اسم اللہ یالی او یاد وینم دا اللہ پاغی باندی یو شرط خدا شو چی کم حیوان سره چی اخکار کی گی اغا تربیتی آفتی دویم دا چی زخمی کون کئی من الجوارح یووی دریم علی رسال دا اخکاری لیگل دا ثابت تی پس سنت سره آغا قول دا نبی عادی ابن حاتم تا او کتا دا اخکار سر اخپل سپی سرا دا بل چاسپی امولی دون پا دی صورت کیوم اغا اخکار مخورا زکر جی دا دین دا نمعلومی گی بیا چی دا اخکار پا دوان سپو کی چارا وڑی دی سلویم دا چی بسم اللہ ویل پنزم دا اخکار ساتل دا مالک دا پارا مما امسک ندا معلومی گی شپگم دا چی اخکار دا اغا قبیل نی چی نیولی مباح وی او دا اغی متوحش او زان ساتون کی وی وم دا چی اغا د د دسترګو او نظر نه پټ نه یا د هغې د طلب نه نه کینی تر دې چې هغه پیدا کی لکه نبی فرمایل او که ښکار تا ته په اوبو کې ډوب حاصل شي او په هغې کې ستا د غشي نښه هم موجود وي نو ته هغه مه خوره ځکه چې ممکنه ده چې هغه ستا په غشي سره نه مړ شوی بلکې په اوبو کې په ډوبېدو سره مړ شوی مبسوط جلد 11 صفحه نمبر 221 222 واتقوا الله د الله نه وېرېږئ ان الله بېشکه الله سریع الحساب زر حساب کون کے دے الیوم احلنا لکم الطیبات ننرز حلال دیتا سنرا پاک سیزونا و شیعانا محلل سیزونا بیانی کم چی اللہ حلال کری و تعام اللذین اوتو الكتاب و زبیہ علال دا کسانو چو ورکریشی وداغی تا کتاب حلال دا تاسولرا و تعامکم استاس و زبیہ حل لهم حلال دا داغی دا پارا والمحصنات و پاک لمنی دا مومن و خزنا والمحصنات او پاک لمنی دا کسانو ناو تل کتاب چور کرے شوی دے ورطا کتاب من قبلکم مخ کستا سنا ازا تیتموهن و جورهن کل چور کئی تا سواغیتا محرون دے دوی پا نکا کی محسنین پا نکا کی بس آتلے کی گی غیر مسافحین نبوی خکار زنا کون کی ولا متخذی اخدان او ننی ان کی پٹو اشتایانو لرا گور مخ کی صورت کی ولا متخذات اخدان ویلیو او دلتوی ولا متخذی اخدان او ننی ان کی پٹو اشنایانو لرا سڑو دا پارو مکم راگے چی پٹی یارانی بن جوڑی او خزو دا پارو مکم راگے چی پٹی یارانی بن جوڑی ومی اکفر بیل ایمانی او چاچی کفرو کو پا ایمان باندی فقد حبیت عملو پس یقنن برباد شو عمل دادا وہو فی الاخرت من الخاسرین او دیو پا آخرت کی لتاوانیانو نوی وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین آمین الله الله الله